ذلی قائدینو ورکرانو ندی اڈی مشرانو ڈرائیورانو ٹول تبجم السلام علیکم دل تچمنگن راغلیو دسو وجوہات دوجنا سمسلے رالے دا ٹول پاٹو درہبر کمیٹی چکم مشران مقرر شوی دی من تاسو تپسوات بس ٹینڈ کے حاضر دی سو جدا چ میڈیا والا رالل سو وجوہات دی چی دے پر امن مارچ نا آزادی مارچ نے احتجاج پا بس ٹینڈ کے جوڑ شو داغی سا ریزن دی اغدر تمنگا ڈسکلوز کو زمنگا دا پارٹیانو زموار کسان سہر راغلی دی سوات بس ٹینڈ تا دا گاڑو سر خبری کڑی دی چی دے اسلام آباد پورے پا منگا مرگر ازو سبا انشاءاللہ دا آزادی مارچ تا پارا اغو پا منس کے خب پورا من ماحول کے خبری شوی دی پا آگے کی آگو بیانا آغستی دا او دا آگے بیانے پتہت آگے ڈریور دا دغی پارٹائی دی مشر تا باؤن دے دا غصر خبر گڑی واقع پا دی تم دے چی سہر بزو خو چونکہ سمر گری دا سو پارٹو مشران وسرالل او دی آڈی تا دا اسلام آباد دے کت اس مارک دا پارا چیر مطلع زادی مارک دا پارا منگا نن پلیننگ وکو مشورو کو سبا مرگرو تا زیو خیو چی دا نمبر پلیٹ والا گاڑے دے دا دی اڈی نمبر دیو شان نا پتی ٹائم ماندے لہذا دا دی چکم ایسوسییشن دے دا دی چکم مشران دی باقی کی یو خیشت باچا دا ٹرانسپورٹ ایسوسییشن پریزیڈنٹ یو باچا چی زمان سر پتی محفل کی موجود دے دا دو سر زمان پا منس کے مذاکرات اسول خبری اسوے چی آیا تا دا ڈی سی سیب دا طرفنا یا دا کمیشنر سیب دا طرفنا یا دا ڈی پی او سیب دا طرفنا یا دا پولیٹیکل کنفگر چیدی ایم این ایز ایم پی ایز یا منسٹران یا سی ایم سیب دا طرفنا سا پریٹن فارم کے سراغلی دی چی دے متحد دا پوزیشن لبا گاڑی نور کوئی لہذا دوی چی منگ دا غور طرفنا اس قسمہ نا پریٹن فارم کے نا اورلی اگو منگ تا سویلی چیر دو لبا گاڑی نور کوئی لہذا زمنگ دا انتظامی سرا زمنگ دا پولیس سرا زمنگ دا ڈی سی سیب سرا زمنگ دا کمیشنر سیب سرا بیس قسم تناؤ نشتے پا موجود وقت کی چھ مسئلہ دل دا گراؤن دلتا دا ڈرائیوران و مشران ولال دی دلتا دا پارٹیان و قائدین ولال دی دا متحد دا اپوزیشن دا ذلی صدور ولال دی دلتا دا رہبر کمیٹی چکم مشران تا کلیشی ویاغو ولال دی بشمول زما دا دوسر زمان خبر اوشوا دے بوس پلی اڈی تا پل ڈرائیور اسوسییشن تا دا دی اڈی چسون خلق دے اغو تا بدے اعلان وکی تی بلکل تا سکلیشی دا دی پارٹیان و سرا تا کم مرگیری چراغلی نی کم خبر ہے کہ زمان دا استاز و بمنس کے سار شئی دا چاچی ہزار روپے بیانی آغستی دی اب زمان سر زی او مطلب منگ با پورا من ماحول کے دا زمان ملک دے دا زمان وطن دے من مسلمانانیو او دا دے والا زمان گرون دی او کدو زمان سر نن تاؤن نکی نو سبا با بیا زمان نکیل نکی زگا جی مطلب زمان فرین دے مین دے زمان بچی زمان معشومان زمان لوی وارا پا دے گاڑو کے پیخور تزی کراچائی تزی اسلام آباد تزی نو کنن تاسو دے پارجانو سرا دے خپن ارون سرا تاؤن ونکو نو سباب زمنگا احتجاج چی آقا با بیا پا بل رنگ کی او منگ با دے اڈی خلاف دے اسوسییشن خلاف دے ڈریوران خلاف پل پر پور ایکشن با بیالو بیا با زمنگ نگی لینے کوئی ارے تکبیر ہم نہ احتجاج دے حکومت چیدے پدی کی چیدے مونگا رکاوٹونا نہ جوڑائی مونگا آڈی والا توائی اسا پخپل باندے جمعیت علماء اسلام صدر و امیر پہ حیثیت پرزل نسوات ٹرانسپورٹ برادرائی تا درخواست کم او دا گارنٹی وار کم جس سمرہ گاڑی دی
هغه دې مونږ سره لاړ شي په دې ضمانت باندې هغوی گاڑی ته نقصان ورسېدو هغوی گاڑی چرته حکومت ونیو بندې کو او یا چې دی هغوی باندې جرم ولګېدو هغه جرم به ټول زه ورکوم د خپل جیب نه به ورکوم دا خبره کوي چې دی اسټیشن چا پیسې اغستې دي چې مونږ د دې سره دغه مارچ کې ملین مارچ دی سره آزادی مارچ کې چونکہ منگا اسٹیشن د دې خبره بالکل مخالف یو نو منگ چا سره دا وعده کړی دا نه پیسې اغستې دي نه داسې پابندي زمونږ نه طرف نه داسې شته او نه پردی مال دی رجسٹریشن هم دی به اختیار دي چې که سړی تلی شي ځي نو هیڅ قسمه چې دی نو په دې باندې دا پابندي نشته که دا څوک چې دی نو دا خبره کوي چې یاره دا پابندي یا ښایسته بچا د ترانسپورټ جن اسٹیشن صدر یا د هغه قابلي دا لګولې ده نو دا زمونږ نه طرف نه په دې باندې څه پابندي نشته ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان تھا چپ مارچ کی دسوات انتظامیہ ڈی پی او ڈی سی ایسیان تحصیلداران اگر ٹور دل تو سار خلق راغلی دی بیانیے اغستی دی پسپین جاموں کی راغلی دی بیانیے واپس کری دی بسوں باندھے ڈرائیوران باندھے کلینڈران باندھ پاڑی باندھے پریشر چولے رہے منگا چٹونا ہر سو سر دادی دی من دوایو چې د پیښور های کورټ چیف جسټس دی از خود نوټس والی د ډی سی سواد خلاف د ډی بی او سواد خلاف د اسیسټنټ کمشنرانو خلاف د تحصیلدارانو خلاف او د هغه الکهرانو خلاف چې دلته راغلي دي او ډرورانو نه دم کوي ورکړي دي چې دې مارچ نه ونه ځي دا مارچ نه دا د پاکستان دا هند د ازادۍ مارچ نه په دې پیښو د منګک ګیم د خلکو سره مکوئ دا ټول د ډیر میچور دا دا وارث الانبیاء حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب کر گنان دی دا دا خان عبدالولی خان کر گنان دی دا دا ذوالفقار علی بھٹو کر گنان دی ڈی سی سوات سے وہ وزیر اعلیٰ سے وہ ڈی پی او سے وہ زمن بستر کو کی شجی نشا چولے کا کم ڈروران ہو دیا ڈی والا تھا پتہ تھا دی انتظامی والا تھا پتہ تھا کہ کم را ڈی والا پیسے آغست دی زر در زر دی آغا بسونا زیر گی آغول با پیسے مگور کہ دا ہیل قانون مطابق او کاغذ دی پټ شو دا انت مچوري وکو نو د دې ټولو خلکو روح به بیا دی سی اپستی دی دی اپستی وای او د محمود خان وزیر اعلی کور ته وای موږ له ګاډي ګوري دا یونین به ګاډي ګوري من ګاډي نه ګورو من ګورو نه من ګورو نه دا یونین به ګاډي ګوري کدي سي صورت موږ به دې سي تر خبره کو خو له دا دې سي دته مولې چې ګاډي ورکای هغه منکر دي چې منکر دي نو دی موږ له ګاډي راکای کدی یونین منگلا گاڑی را نکرو دتی خلاف پا منگلا وزو او عدل دیو منگلا اسلام آباد تنزو دل دی بدل نہ ہوکو دو تا منظور را ان چی کم دے پیو قانونو پیو ترتیبو پیو آئینو پیو منشور چلیگی او دا آغا آئین مطابق چی کم دے دی قوم تحق اصیل دے جاگا پل پورا من احتجاجو کی وز خبر دا جدا دا منگا دا مولانا فضل رحمان سے پا قیادت کی دا طول مطلب سیاسی پارٹیاں چې کوم دې د ټول متحده اپوزیشن شریف پروګرام دې چې موږ په 31 مارچ کوم دې ځان مطلب حساب ته رسو وڅو دا ټیک ته چې په لاول کې مطلب دې دی اجازه نور کوو تنظیمي او جنرال اجازه نور کوو روړی اٹکاوري کانټینرې لګولې او چې کله هغه اجازه پر کوو چې مطلب دا دې اوسې نو پابندی نشته او دا ټول سیاسی پارټي چې کوم دې خپل احتجاج کولې شي او دې شي زمما په خیال دې وخت نه پسې کوم دې زمما په خیال دا جواز نشته چې مطلب دا جواز کوو ګاډو په بجای نه وز داد ہائی کورٹ داد ہائی کورٹ دا حکم و الیکشن دے چھ مطلب دا دے دانا منہ حربی استعمالی کی او دا دے ریزلٹ او دا دے دا غبا چکم دے دیر زیاد خرابی لکہ چکم دا خلق منش ہو او دا ٹھول سواد بجام شی دا دے ڈی سی او دا اے سی دفتر میں خطب چکم دے خلق احتجاج کئی دا وزیر اعلیٰ دا دفتر میں خطب پور میں خطب خلق احتجاج کئی دا دینا بے ہوا ویلہ جوڑی گی او دا قانونی او آئینی جرم دے شدی دا پابندی لگئی جلے سواد صدر جلے خیستہ باشا دے زن نائب صدرم دل تک نن چې سونه پوری داخله راغلی دي د ټول سره مونډا ډیل کړه ده کو اکړی دي چې زمون سره دل تک صرف او صرف یو دا ټیکه مونږه غسیلا زمون سره صرف دا ټیکه ده مونږ ته میشه نه خلو د ګاډی نه خو ګاډی ته مونږ سره نور په دې اختیار کې نشتا کوم شری کو فو دا اختیار ته مونږ سره نشتا ګاډی زمونږ نه دي چې ګاډی مونږ روان کو او دل ورکو خو کساسو مونږ ته حکم دوه تاسو ته موري حق ده تاسو احتجاج کوئی تاسو سے خبر کوئی دا تاسو جمہوری حق دے او چون کے بدے کے تا یوں نے حس قسم خبر نشتا دل با اسی سیاسی رنگ اور کئی زکا چ یونین بنی کے یونین دا جمہوریت بنی منگ کدن کے دی خلق مشرکو نو ہم پتہ نہ لے ولے کو چ یارا لک مسلط دی خلق تحفظ دبارا
چون کې تل تک ما سره په دې اړه کې وسو عوام دي هغه عوام چې دې ګاډي لکه مدد لکه څوک بوکین بیا یې موږ هغه ته منځ ته کوو.